یک چنین موضوع مستقیما به خانه ملت برخورده و در خانه ملت علیه مسته و ما میخوایم که به اثبات برسانم در چارچوب قانون و 3 دقیقه وقت شما و کلیسا را در اونجا میگیرم. اجازه باشید. جناب معاون صاحب تاسو پس راشید. د ملت درنو استازو خویندورونو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ورځ مو بخیر. د دې نه مخکې چې زه خپلې خبرې شروع کړم د ټول استازو نه مو غوښتنه دا ده چې خیر د دې موضوع ته لږ په دقت سره غوږ ونیسئ، شخصي مجلس نه تېر شئ. تر هر څه دمخه د ولسمشر نه مننه کوم چې له دې کور نه د پورته شوي غږ په مقابل کې عکس العمل وښود او د موضوع د څېړنې لپاره هیات وټاکه. خو افسوس دا دی چې کاشکې دا ګامې د قوانینو د لوستلو وروسته او د نافذه قانونو په رڼا کې اوچت کړی وای. په دې هکله نور وړاندې نه ځم، خو ښاغلي ولسمشر څخه غوښتنه لرم، هیله ده چې جدي ونیسي. قاعده دا ده چې کله هم یو حکومتي چارواکی یا مامور د کمتور له کبله تر څېړنو لاندې وي نو دنده یې تعلیق حالت ته راوړل کېږي. دنده یې تعلیق حالت ته راوړل کېږي تر څو د هغه موقف څخه په ګټه اخیستنې د تحقیق پایلو باندې منفي اثر ونه لري. نو اوس چې د امنیت شورا د مشاور څخه د لګېدلو تورونو پوښتنې او څېړنې پیلېږي، هرومرو دی د څېړنو ته تر پایه دنده یې وځنډول شي. در حالی که با مقصد اجرای تحقیق ببخشید زیرا با اساس مواد مقام دولتی از حالاتی که وظیفه مامور دولت با تعلیق و انفصال ساخت داده می شود چنین پیش بینی شده. در حالی که به مقصد اجرای تحقیق و محاکمه دست مامور دولت از کار گرفته شود. نکته دوم این که هیئت متذکره متشکل از اراکین حکومتی است، در حالی که قاعده این است که برای بررسی چنین موضوعات هیئت بیطرف و یا حداقل مختلط متشکل از قوه ثلاثه و نمایندگان طرفین تعیین گردد. بنابراین امیدوارم جناب رئیس جمهور در انتخاب و تعیین اعضای هیئت متذکره در تفاهم با قوه مقننه و قضاییه و در مشوره با نهاد قانونی در صورت ضرورت طبق ماده 49 و 101 قانون اساسی چنین اقدام نمود. باز هم یک نکته اساسی شما فکر کنید، ما معاونی اولی ولسی جرگه یا اتهام وارد کردم یا ادعا کردم. بجای از این که فردا اتمر صاحب بیاید پرس کانفرانس بده، وزارت دفاع، وزارت داخله، ریاست امنیت ملی در میدان آمد، یعنی معلوم از این می شود که اینها مامورین از واسط و اختار میدن. این دموکراسی است یا این دیکتاتوری است؟ یک بخشش ای. بخش دومش چرا ما میخوایم که در هیئت تغییر بیاید؟ اگر اتمر صاحب بعضی کارها را پیش برده، خب توسط امکان داره در وقت سوال و جواب سوال با وزیر داخله راجع شود، امکان داره سوال با رئیس امنیت ملی راجع شود، امکان داره سوال با وزارت دفاع راجع شود، امکان داره سوال با والی یک ولایت راجع شود، امکان داره سوال با قماندان امنی یک ولایت راجع شود. چون این موضوع بسیار موضوعی طولانی است، این وقتم میگیره، این موضوعی عادی نیست و ما به خانه ملت و به ملت اطمینان میدم. 3 نکته است
دلائل، شواهد و اسناد. الحمدلله هر چیز کافی است، هیچ تشویشی از اون نقطه نداریم. خب باز هم در آخر ما به هر چیز آمدستم باید قانون عملی گردد، طبق قانون اساسی اجرا گردد و وظیفه اتمر صاحب آیا خواهش ولسی جرگه نیست یا این قانون نیست که مامور دولتی از وظیفهش در تعلیق به یک باشه خو خوارا و برادرها یک جای صدا کنید، دستایتان کارگاه سرش بالا کنید که برازیا معلوم شود که خانه ملت بازی که ملت بازی است، که سر ملت بازی که خانه ملت بازی است. و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. شکر آجده دارالانشا مهمونا رو دعوت کنیم. اصولی چید؟ رئیس کنیم بست اجنده اجازه است؟ جناب رئیس و در این زمان قبل از اینکه با اجنده می رویم یک اتهام دیگه هم بود که حاجی ظاهر هیچ کس در جریان نگذاشته. این کاپیایش هسته دری پشتو انگلیسی به رئیس جمهور، به معاونینش، به رئیس اجرایه، به معاونینش، به حقوق بشر، به جامعه بین المللی، به همه کی سفارات، بستر محکمه، به لوی سارنوالی 4 ماه قبل فرستاده شده. این خدمت همگی وکلا به 3 زبان میرسه تا که باز در آینده نگویند که ولسی جرگه خلاف قانون حرکت کرده. در این ماده های قانون اساسی ذکر شده و در عین زمان تعهد یا قرارداد امنیتی که ما شما و کشورهای خارجی داریم اون ماده هم ذکر شده و این من رسما در تلویزیون طلوع علنی در توضیح خبری برای رئیس جمهور به صفت یک نامه کشاده برش دموج امضا کردیم و تسلیم کردیم و تکثیر شده از شورای ملی و همگی ادارات و جامعه بین المللی. همگی وکیل صاحبان میتونن که این را با خود داشته باشن و دارالانشا این را مهربانی کنیم با وکیل صاحبان تقسیم کنیم دیگه شم میایم. خب